سلام او وخت مو په خیر. خوږو نازول زده کوونکو، خدای دې وکړي چې روغ جوړ او صحت جامه مو پرتن وي. خوږو زده کوونکو، زموږ تېر لوست 5 لوست و چې په هغه کې ما تاسو ته د بې توري ترکیب و چې د نون څخه تر یا پورې کارول شوی وو، نو هغه مې تاسو ته په تېره ویډیو کې وکارول. خدای دې وکړي چې تاسو به زده کړی وي. نن به هم راشو خپل نوي لوست ته چې شپږم لوست ده. شپږم اصطفه ده او د لوست عنوان مو هم ده د جیم توری ترکیب ده له الف څخه تر ری پورې. نو خوږو زده کوونکو، نن به زه تاسو ته دا ترکیبي توري ولیکم چې په کوم شکل سره کارول کیږي، تاسو باید د نږدې څخه ووینئ. او خوږو زده کوونکو، دلته په کتاب کې هم یوه پوښتنه ده، که چیرې د جیم الف سره د نون توری ترکیب شي یا یو ځای ولیکلی شي، نو څه رقم لوستل کیږي؟ دا هم د کتاب دا پوښتنه ده چې تاسو د دې ځواب کولی شئ زموږ سره په کومنټ کې شریک کړئ. او دا هم د جیم او الف ترکیبي توری ده چې تاسو ته یې زه غواړم ولیکم په دې شکل سره. د جیم او الف توری لیکل کیږي. دې پسې هم د جیم او تی ترکیبي توری ده چې په دې شکل سره مونږ د جیم او تی ترکیبي توری لیکو په داسې توګه. د جیم او تی توری دي. دې پسې هم د هی او جیم ترکیبي توری ده چې په دې شکل سره لیکو. داسې لیکل کیږي چې دا په ویلو کې حج ویلی شي. او دا هم د جیم او دال ترکیبي توری ده. چې په دې شکل سره لیکو. ورپسې د جیم او ری. نو دا په دې شکل سره مونږ کولی شو چې ولیکو. دې پسې یو ځل بیا هم درته کاروم د جیم او الف ترکیبي توری. دلته مونږ څخه یو پوښتنه هم شوې ده، که د جیم او الف سره نون یو ځای شي یا ترکیب شي هغه بس رقم وویلی شو. که دلته مونږ نون ولیکو نو هغه جان راځي. دې پسې هم د جیم او تی ترکیبي توری ده. په دې شکل لیکو. ورپسې هی او جیم ده. دې پسې هم د جیم او دال ترکیبي توری ده چې په دې شکل سره لیکلی شي. دا هم د جیم او دال توری. دلته پاتې شو جیم او ری. د جیم او ری توری باید مونږ په دې شکل سره ولیکو. ګرانو خوږو نازول زده کوونکو، دا هم زموږ د نن ورځې دا لوست و چې ما تاسو ته د جیم توری ترکیب و چې الف څخه تر ری پورې ما تاسو ته وکارولو. نو خدای دې وکړي چې تاسو به یو څه ورڅخه زده کړی وي. ستاسو کورنۍ دنده دا ده چې تاسو باید په خپلو کورونو کې دا کورنۍ دنده له نه او رنګ سره سرته ورسوئ، او خپله کورنۍ دنده مو زموږ په لاندینۍ ایمیل ادرس کې مونږ ته راولیږئ. او که چیرې غواړئ چې زموږ نورې ویډیوګانې ترلاسه کړئ، نو زموږ یوټیوب چینل درسره لایک او سبسکرایب کړئ. تر بیا په لویه مهربان خدای سپارم. ښه وخت ولرئ. د خدای په امان.